چې افغانستان ورانوي او د افغانستان لپاره شاور از نغواړي خو چې بتل د هغو کسانو پر ضد راجګېږو او د خپل هېواد سره به خپله مینه په ډاګه کوو. نن ورځ چې موږ خوشحاله یو په همدې خوشحاله یو ځل بیا د خوشحالۍ اظهار کوو، د افغانستان د زنده باد نارې وهو. افغانستان په جذبه یې ووایه چې د پاکستان څارګرې ادارې ته او د افغانستان ټولو دښمنانو ته پته ولګېږي. افغانستان زنده‌باد.